أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. كلاجي غزوة أحد شوا او فتح بشکست باندې بدله شو او بیا صحابه غټ شروع کړو او کفار وتښتیدل. وای چې کله امره ولسک مقام ته ورسېدل نو یې بیا زو او د مؤمنانو باندې حمله کوو چې کوم پاتې دا به ووژنو. د مؤمنانو ته حکم وشو چې تاسو څوک چې پرون جنګ کې شریک شوي وئ نو هغه راځئ او په دوی باندې ورځو. په دې کې مینځ کې خلک تلل راتلل. یو سړی راغی او مؤمنانو ته یو چې کفارو ډېر لوی تیارې کړې دی او په تاسو باندې بیا هم لګې چې دوی ویرئ. مؤمنانو یې دا خو نه خلو چې ډېرې نو ډېر به وژنو کنه. وزادهم ایمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوکیل. اشاره راغی تا الذین قال لهم الناس آگسان چوی اوید خلقو خلقو نمراغ نعیم لجئی وغا چنور رات لبا ان الناس قدم اولکم یقینا خلقو اتفاق کرد استاسو خلافا جمع شوی دی ستاسو دا پارا یا ستاسو خلاف کی اتفاق کرده یا شوی دی فرشاهم نو یرئی ددائینا فزادهم ایمانا نخکارای ددائینا اثر دی ایمانا زادهم ایمانا زیادی کدائینا ایمان ایمان کی زیادی او کمی رازی او کنا. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ و ایمان کے کمی او زیادتی نرازی. ایمان بسیط دے تصدیق قلبی تو ہوئی پائے کہ زیادتی او کمی نرازی. او دا قرآن چھ زیادت ذکر گئی نو نقصان خونے ذکر گڑے نو کہ کمی او زیادتی راتے کو چھتے میں نقصان ہم ذکر گڑے ہو. دویم دا چې زیادت د مرض کارا کی دل دی اثر د ایمان نو اثر د ایمان کارا شی د دیو دی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ وی ایمان بسیط دی تصدیق قلبی تا وی نو وی ایمان مراکب دی تصدیق باللسان اقرار باللسان عمل بالارکان تا وی. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ وسلم دا نور اللہ شرطنو دید پارا دا اجرا دا احکامو. یا سڑی زبا کی ایمان راوڑے دے مومن دے اوچھ پچھوا آگا سندی ویلی پا اللہ سو اخبو باندے دے ایمان سندی خیارہ کری نکا آگا مرشی دا مومنان مبارک اندی شکا بولے زکا ارس آشا شرطنو دید پورا فرشاو وغادم ایمانا نویا رید دینا نوخ کاری کدید را سرد ایمان وقالو حسبنا اللہ ونعم الوکیل. اوی دائی کافی دے من لرا اللہ ونعم الوکیل او سخیست دی زمدار. فا
فانقلبوا بنعمه من الله وفضل واپس شدئی بنعمت اللہ بفضل باندے لم یمسسم سو اونورا سدل دیت ست تکلیفا سمطلب دی لار ارد تجارتی اوگو زنلی سو گٹن واتبعو رضوان اللہ او تابی شدئی دردا من جاد اللہ واللہ دو فضل عظیم اللہ دے خاوند فضل نوئے انما ذالکم الشیطان بے شک آدی صفتنو آدد شیطان یخوفو اولیاء او یعیخ بنو دوستانو لرا شیطان دا کار دے فلا تخافو انم یعیگئی دے مشرکینو خافو نزمانو یعیگئی ان کنتم مومنین کے ایتاس مومنان ولا یعظنک الذین یسارعون فی الکفر غم جند کی تالا ہر کسان چھئی تلوار کے بکار دے کفر کی انہم لیدن اللہ شیئا دئی زرن اشرف علی اللہ تیشی یرید اللہ جعل لهم حظا فی الآخرہ ارادہ کی اللہ چھونے کردائی دے درہ برخت جنت پا آخرت کی ولہم عذاب عظیم او دید دے عذاب لوئے ان الذين اشتروا الكفر بالايمان يكننا غكسان شغير غرق كار دو كفر ببادر دو ايمان كي دو ايمان كارنه نكي دو كفر كار لدر مانه دي لن يدر الله شئا زرنش رسول الله تهيس شئ ولهم عذاب أليم او دو عذاب دردناك وَمَا يَسْبَنَ الَّذِينَ كَفَرُوا مُمَادِنُ كَيَا قَسَانْ شَئِ كُفَرْ قَرَدِ اَنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ جُمُمْ مُولَدْ وَرْقَوْ دَيْدَا خِيَرُ لِأَنفُسِهِمْ نُدَا وَرَدِ دَيْدَ پَارَا یعنی سمت لگو من چه چالا مولد ورقم دید دا گمان نگی کی داد اللہ سوارا خبر دا نما اِنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ لِأَزْدَادُ اِثْمَار بے شکا مولد ورگو منگا دی درا دید پارا چی دی اخکارن کی گناہ لرا یا لیاز دادو اسما چی زیاد کی گناہ لرا ولہم عذاب مہین او دید دی عذاب سپکا ان کے پیدر چی خب گناہ انہوں کی چی عذاب ونا اللہ ورکی اس ما کان اللہ علت مشروعیت جہاد چی جہاد اللہ انہی راستا دیر بار چه اللہ کارکی پلیتا پاکو ما کان اللہ لی اذر المومنین آلا ما انتم آلیه ندع اللہ جبرید مومنان لرا پاک دا آغس باندی چه ایتا سپاگی باندی حتی یمید الخبیث آمین دوئیب تردی پوری چه جدا کی پلیت لرد پاکنا اللہ پاک او پلی جدا کئی نو پاک او پلی چی جدا کئی او خیارہ کئی ہے نو دا پا تکلیف کی خیارہ کی پخشانوں کی نخ خیارہ کی گی وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَبْلِعَكُمْ عَلَى الْغَيْبِ اَنَدَ اللَّهَ چِخَبَرْدَارِ کی تَعْسُنَا پَ غَيْبُ بَانْدِ غَيْبِ علم تَعْسُنَا دَرْكَئِ جَا نسو امتحان راولی او پاگِ بَانْدِ پاک او پلی خیارکشی وَلَاكِنَّ اللَّهَ يَبْتَبِي مِنْ رُسُلِهِ مَنْ يَشَاءَ او دا ذان لکلان دے مستثنا منقطع دا لَاكِنَّ اسو ذان لمتلاو خبری نمانا دا لَاكِنَّ اللَّهَ لَكِنَ اللَّهَ تَهِ يَبْتَبِي مِنْ رُسُلِهِ مَنْ يَشَاءَ غَرَا قَيْدْ بَارَدْ رِسَالَةِ خُلُوا انبیاؤنَا چَانِ چِخَوَغَشِي فآمنوا بالله ورسوله ويمان رأي بالله وبغمبران دا الله بانده وإن تؤمنوا وتتقوا كتاسوا إيمان رأي زان بجكيد قنانا فلكم أجر عظيم نتاسوا لدي أجر نوي ولا يحسبن الذين يبخلن بما آتاهم الله من فضله وخير اللهم
مطلب دا چاله چې الله ما دولت ورکړې ده هغه دې دا ګمان نه کوي چې دا الله د سره ډېر ښه کړی دي او الله پې ډېر مهن دی ولا یحسبن الذین یبخلون ګمان دې نه کوي هغه کسان چې غیب بخل کوي بما آتاهم الله من فضله هغه باندې چې ورکړې دي الله دې د خپل فضل نه وفر اللهم جدا ورد دیدارا دا گمان دی نکی بلکه دا مان دولت اللہ ورکرده دیتی دا اللہ انسان جدا کئی دا دیده پارا مصیبت دی عذاب دی بل ویا شر اللهم بلکه دا شر دیده پارا سیطا وقونا ما بفلو بی اوم القیامة زرده چگار تب واشو لشی آج دی بخل کرو پاگی باندی پرد قیامت این سما دا خامار با دی جور شد دی غانی تا بوا چولشی یا دل اگر بی سزاور کرشی لکه اوستا پا غانا که دما کارس پروت دی خام خوابی راکی ولی اللہ امیراس و سماوات والارد او اللہ دا پا دیگی دل اللہ سوانو دا زمکو دی واللہ بما تعملون خبیر الله په باندې چې کوي تاسو خبردار دي سمادر استاد عمل الله خبر دي الله ته پته وا والله بما تعملون خبير الله په باندې چې تاسو کوي خبردار دي